In the name of Allah, Razu Taskbar and Start Minuta. Taskbar mung de tariq num class awale shu. Right click, this is the taskbar with a tool gore. This one right click a property seller, sidam taskbar. Awal option mung saragora taskbar kilikal shi will lock the taskbar. That taskbar kolf kawal gwade. Kana gwade. Kadi bane click kare ta lock gore, okay click. اس زدا ٹاسک بار کھتا پورتا نشم بڑے بڑے شم نا کلک کا کش کدا برزی نزیر سدا زکا لاک دے رائٹ کلک کا دیز ان ان لاک کا یا پراپرٹیز تلاڑ شا دین کلک لرے کا اپلائی اوکے اس گور دا ان لاک دے برم تا دا بڑے شی کلک کا دسی کش کے اے دیکھو کلک کا ارخو دسی تا تا بڑے تا دا بڑے لے شی خو کچیر تا بیا رائٹ کلک کا پراپرٹیز تلاڑے او دے بند کلک کا لاک اپلائی دا بلاک شی اس دانے زیخ کتا پورتا بل اگن لان دمونگ سر بل اپشن دے آٹو ہائیڈ دا ٹاسک بار کچیر تا دی اپشن بانے کلک کردی اپلائی نگورا زی چکل بر الار سم ٹاسک بار رک شی ہائیڈ شی اٹومیٹک ہائیڈ شی ہو چکل نیز دیش مغا پیدا شی اے اگا پوئی گی چی والا دے کس ماسا را کار زکا دا موز ہوتا نیز دیش ہو چی بر الار سم بیرتا رک شی بیاچی نیز دیش بیرتا خبلا پیدا شی دا کار نگوڑی شی اجرا شی وشی دین کلک لری کا اپلائی اس گور دا کار بنور نکی برخ کتزا فرق نکی بل لیکر یو سمال آئیکن دا آئیکن نو گور دا دیر غٹ غٹ دی وار سمال شی ورکوڑی شی دی بن کلک اپلائی وار بھانا شی دا سو گور دا آئیکن نو گور ٹاسک بار بنج پراتو نا زور تیم غٹ دی ہے اپلائی خپل نورمل سائز کی پراتی دا اس گور بلی لیکلی ٹاسک بار لوکیشن آن سکرین دا ٹاسک بار گور باٹم کے دی لیفٹ کے واڑے رائٹ کے واڑے ٹاپ کے واڑے کم دیکھی زور تیم چی دا ٹاپ کے واڑم اپلائی کلک ٹاپ تلاڑا لکه مخکې ما تاسو ته خپل موز باندې بوتو دی ځینم تاسو کول شي نا باټم کې دی وی صحیح شوه هغه نه لاندې لیکلي ګوره ټاسک بار بټن ټاسک بار بټن مطلب دغه بټن دی دلته چې کله زه یو پروګرام خلاص کړم مثلا دا پروګرام خلاص کړو هاو ټو کریټ ا ډینجرس وایرس نیو پیج اخلم دی کې زه کنٹرول این کنٹرول این کنٹرول این دا وګوره سو دانې آئیکن ما خلاص کړه هغه ڈاکومنٹ ما خلاص کړي دلته لیکن دا ټول یو ځای دي ځکه مال لیکلي آلویز کمبائن زه ورته چې نا کمبائن وین دا ٹاسک بار از فل اپلائی چې کله ٹاسک بار فل شي نو بیا کمبائن کوي چې فل نه نه کمبائن کوي تو چې نا نیور کمبائن نو بیا دې آپشن باندې کلک او بیا اپلائی ورته وایي ګور نو بیا به اس کلم کمبائن نه جدا جدا پی دا سوپر مونږ سره نارمل دا آلویز کمبائن آپشن دی اپلائی بیرته راغلم دا مې ټول کلوز کړو اگر وروسته لیکلي نوټیفیکیشن ایریا دا ایریا چې ما تاسو ته مخکې ریکارډ کړه دا چینج کول کسٹمایز کول غواړئ نه غواړئ هایډ باندې کلک هایډ شو غواړئ شو باندې کلک کول هلته بیرته خپله شو کیږي یو آپشن دلته مونږ سره آخر کې بل شته لیکلي ګوره آلویز شو آل آیکن ان نوټیفیکیشن آن ټاسک بار که غواړئ دا ټول آیکنونه هلته وښي په دې کلک ټول وښودلو دا ګوره هغه آپشن به آف شي لکه ګوره کلک تلری کبه ټول اف کی لکه دلته تراغلی ټول دا هایټ کړو تا هایټ هایټ دا دم هایټ صحیح شو ولې ټول اون شي په دې کلک ټول واخ خپل اتوماتیک نارمل حالت ته شي بل اپشن دلته موږ سره لیکلی یوز ایرو پیک ټو پریویو دا ډیسک ټاپ زه چې څومره فکر کوم موږ سره دا انټي وایرس دا انټي وایرس دا بلاک کړی دی دا اپشن ډیر مهم اپشن دی ګوره زه راځم دلته مای کمپیوټر ما خلاص کو ایرو پیک دیز تبل کی خان نو دی وخت کې چې ته غواړې ډیسکټاپ ته ته ویزیبل شي ښکاره شي دا شیان ورشي ډیسکټاپ مخ نه دلته ځان نږدې کړي ځا نو هغه اتوماتیک تاسو کې ډیسکټاپ ته تخې ګور چې اوس خو آف دی کنه یا کلیک وکا کوم ډیسکټاپ یې ماته خو دو بیا کلیک کا بیا ډیسکټاپ کوم شیان چې تخلص کړي کوم ډاکومنټ تخلص کړي هغه خیدتا او کدی آپشن باندې تا کلیک کړي ګور دا کلیک دی اوس نارمل ځکه آف دی نو دا کار نه کوي دا بيخي بلاک شوی دی نو چې کله دلته نږدې شي تا ته دا ډیسکټاپ دا شیان ورک شي ډیسکټاپ وښي نو بیا چې موز دی خو کې تا ته خپل هغه کوم ډاکومنټس خلاص کړي هغه ته خیدري آپشن وظیفه دا ودا تاسو خپل کمپیوټر کې کار وکړي راځم ورور هغه نرو سمو سره سٹارټ مینو دا سٹارټ مینو دې سٹارټ مینو ته ورکی لیکلي دې ګوره اول پاور بٹن آکشن چې کله زلته راځم سٹارټ دا پاور بٹن چې دا موږ سره دا څه کار وکړي یعنې کوم کار اجرا کی کوم کار د دپ واقعي چې کله تدری باندې کلیک کې سوشي شټ ډاون دا ګور شټ ډاون موږ زه تم چیرې سو چلو کا متا ریسټارټ وکړه اپلای کلیک کړو چې کله هغه بٹن باندې کلیک کړو متا سکیږي ریسټارټ کیږي نو زه کله کلیک نکوم نارمل موږ سره شټ ډاون اپلای
بل لیکلی پرائیویسی پرائیویسی سٹور ان ڈسپلے ریسنٹ اوپن پروگرام انسٹال مینو کله چې پروگرامونه تخلاصې هغه دلته لیست کیږي موږ دا نه واړې دنه کلک لري کا اپلای سشو بل لیکلی سٹور ان ڈسپلے ریسنٹ اوپن آئیٹم ان سٹارٹ مینو ان ٹاسک بار کله ته یو پروگرام خلاصې کنه مثلا ما ونورد خلاص کړ دا مې خلاص کړ ډیر زیات چې ما خلاص کړی نو هغه ټول ماته څه کوي ډیسکټاپ کې نه دی سٹارٹ مینو کې ما دلته ښیي خو دا خو اوس فرض مثال دا ایسته کا دین چې کلک لري کې اپلای نو هغه ته سٹارٹ مینو او ٹاسک بار کې دواړو کې نه ښیي ډسپلے کوي نه درته دا خو مثال ما درته ورک کړه لکه ډیر پروګرامونه تاسو خلاص کړي نه غواړې کلک ته لري که غواړې کلک پہ کړ لس چینجز راځي سه بل راځو چرته کسٹمایز آئیکن ته راځو کسٹمایز ته راځو کسٹمایز کې ګوره موږ سره ډیر شیان دي کسٹمایز سٹارٹ مینو دا سٹارٹ مینو کسٹمایز کول غواړي دلته ګوره اول موږ سره لیکلي دي کمپیوټر ڈسپلے از اے لنک مای کمپیوټر شته کنه دلته موږ سره لنک ہوندی دی چې کلک کې خلاصیږي ته وایي چې مینو غنې خلاص شي ماته ڈسپلے از اے مینو کلک کا اوکے ورته وایي اپلای اوس ګوره مینو غنې خلاصیږي چې کله نږدې شي ټول کم ډرایوونه چې دي هغه تاته مینو غنې ښکاري که داسې نه غواړي دی نه کلک لري کړه ڈو ناٹ ڈسپلے ماته بیخي مخیا اپلای کلک اوس بیخي مای کمپیوټر ورک شو غواړي بیرته راځه دلته ورته وروره ڈسپلے از اے لنک همدارنګه کنیکټو غواړي چې تر ډسپلے شي او اپلای کلک اوکے کنیکټو ګورم سره اپ دلته ویزیبل شو نه غواړي چې ویزیبل دینه کلک لري کا اوکے اپلای کنیکټو ختم شو کنټرول پنل څنګه غواړي کنټرول پنل زورته مې شهره ماته ډسپلے از ا مینو ډسپلے ډو ناٹ ډسپلے کم شکل کې غواړي ډیفالت پروګرام تاسو خیم کو نه خیم ګورو ډیفالت پروګرام دی مو سره یعنی کم شان چې تاسو په کار کلک وکاو کلک تل لري کې لري کېږي پکې بل لیکلی نمبر اف ریسنت پروګرام ټو ډسپلے کم پروګرامونه چې دلته خلاصوم ګور یو دار شو پکې مثلا زه لاړم ورډ مې خلاص کو خبر پوه شوې لیکن سعودي کې دا مې صاف کو اسد په نوم باندې دا هم ګوره هلته لیست کېږي ما سره ګوره لکه دلته زه راغلم بل څه مې خلاص کړې مثلا زه راغلم دلته څه مې وکړو فوټوشاپ مې خلاص کړو فار اگزامپل تاسو دلته وګورئ دا چې کله زه کلوز کړم دا موږ سره دلته لیست کېږي ښه دا لیست کېږي څو پورې پروګرامونه تاسو سره دلته لیست کېږي ما ته لس هغه زه وتم چې یو اوکے کلک کړه اپلای اوس وګوره یو شو زیاتولی کوم ویل تاسو دیځي نه شی ده صحیح شوه بل دا آپشن چې دی موږ سره نمبر آف ریسنٹ آئیټم ټو ڈسپلے ان جمپ لسٹ لکه دا دې سره کار کوي اوس ګوره که چېرې زه دا آپشن کلک دو لرې کړم هغه به هم هلته آف شي کار ونه کی کلک دی وکړه پہ آن کی یعنی دا پروگرامونه چې سٹارٹ مینو یا ٹاسک بار کې تاسو لیست کی سو دانی دا سائز هم زیاته ولیکم شي یوز ڈیفالٹ نارمل سیٹنگ دا تر وړي خبره پوه شو هغه نه وروسته موږ سره ٹاسک بار دی ٹول بار دی غواړی دی ٹاسک بار باندې کوم ٹول بار راوړی بل یو تم چې ایڈریس بار ماته راوړه اپلای کلک کړه ګوره ایڈریس بار راغی کوم پروگرام ستا په کار مثلا زه تم نوٹ پیڈ انٹر کلک کړه ماته خلاصیږي مثلا زور تم چې ماته ورډ په کار دی راځه کلک کړه اے وین ورډ دا موږ سره ایڈریس بار دی غلط مولی کور تا ڈرائیو زه غواړم ڈی ڈرائیو انٹر کلک کړه اٹومیٹک ڈی ڈرائیو غی ماته صحیح شوه نو زور تم وین ورډ راته وخی کم ڈرائیو چې ستاسو خوښ یې هماغه موږ ته خای صحیح شوه لنک غواړی په دې کلک اپلای لنک راته ښیي نو کوم ستا په کار کلک کلک ته لری کلر کېږي پکې صحیح شوه دا موږ سره څه شی ٹاسک بار ان سٹارٹ مینو او ایز آف ایکسس سینٹر خدا ما تاسو ته مخکې ریکارڈ کړو مگنیفایر نریٹر څنګه آن کړئ صحیح شوه هاي کنٹرسٹ و امین الله توفیق